السلام علیکم گرانو قدر مند کتن کو زیم انجینئر ارسلان خان تاسو ما گوری بالکل نیغ پنے گا دا پی ٹی نیشنل پیخور سانگینا دا ہل رم دا امید لرم چې دا جون ورځې شپې مو خیر رواني او څنګه چې همیش تاسو د خیبر پختونخوا ټایم او د خیبر پختونخوا د ریستر خار پیخور نه د پی ټی نیشنل خبرونه ګوري په دې کې پر لپسې د میلمنو راته کیږي او چې څومره میلمان راځي نو راغو سره په مختلفو موضوعاتو باندې خبرې اترې کیږي. ولی نن چې کوم دا نو نن یو خاص ورځ ده په پوره نړۍ کې چې کوم دی د ماشومانو سره د مشقت خلاف د آگاهۍ ورځ چې کوم دا لمانځل کیږي او څنګه چې مونږ ګورو فطرتن چې مونږ عام طور خپل هغه احساس سړی ځان ته آینه کوي نو د انسان احساسات چې کوم دي کله د ماشوم خبر راځي ماشومان خبر راځي نو انسان مینه چې کوم ده فطرتن د هغه سره وي او بیا د هغو سره د مشقت د هغو د حقوقو او بیا دغه رنګه چې د هغو په ژوند کې دغه رنګه چیلنجز راځي نو دې حوالې سره دا خپرون چې کوم ده خصوصي طور دي کې به ډېرې پوښتنې چې کوم دي به لري زموږ سره ډېر زیات درانه میلمانه موجود دي. ستاسو ذهن مطابق زما ذهن مطابق چې څومره پوښتنې راځي به دې کوو ان شاء الله. ستاسو ترمنځ نه هیله کې موږ سره خپرونه کې شریکو شامل دي د خیبر پښتونخوا یو ډېر زیات تکړه آواز عمران ټکر صاحب څوک چې سماجی کارکون دی اکثر تاسو ګورئ هغه پی ټی یو په سکرین باندې ټکر صاحب تاسو په خیر علی وایي ډېره مننه. موږ سره دویم میلمه چې کوم دی جی پخپله جی یو پوهنتون کې چې کوم دی نو هلته ټیچنګ کوي جی آیم ساینسز کې او سره سره هغه دې حوالې سره خپل ډېر زیات یو درون نظر لري جی. موږ سره خپرونه کې شریکو شامل جی سکندر تنګی صاحب هغه چې کوم دی نو ماهر تعلیم دی او دې حوالې سره باغونه پوښتنې کوي جی. سکندر صاحب تاسو په خیر علی وایي ټکر صاحب دا ورځ جی ولی مانځلې کېږي ضرورت څه دی جی؟ ډېره مننه. یو خدای چې چایلډ لیبر یو انټرنیشنل ایشو دا او زیات تر چې دی نو وروسته پاتې ممالک چې کوم دي خصوصا د افریقې او د ایشیا ممالک چې دي نو په هغې کې د چایلډ لیبر شرح چې ده نو هغه بعضې ملکونو کې زیاته ده بعضې کې کمه ده او چونکه دا د ماشومانو د حقوقو سره ډایرکټ د دې تړون دی نو په دغه بنیاد باندې د انټرنیشنل کمیونټي چې کله په 12 جون باندې دا ورځ مانځي نو د دې غرض او مقصد بنیادی طور باندې دا دی چې شعور او بیداری هم راشي د چایلډ لیبر د ماشوم په شخصیت په ذهنیت باندې د منفي اثراتو او سره سره ټولنې ته د دې څومره نقصانات دي ریاست ته څومره نقصانات دي او بیا دا چې د چایلډ لیبر د خاتمې لپاره ریاست سکول شي سیول سوسایټي ارګنایزیشن سکول شي میډیا سکول شي مور پلار سکول شي نو یو پیغام دنیا ته ورکول دي چې کلکټیو افورټس شي هلې ځلو لپاره یو کمیټمنټ وشي یو میسج ورکړي چې دا یو ایشو ده په دې ته پاملرنه راګرځول پکار دي اوورآل چې څومره سټیک هولډرز دي دا یې ټولو او په دغه بنیاد چې په نړۍ کې په کم ملک هم چرته هم په کمو وجوهاتو باندې چې د ماشومان نه مشقت اغیستی شي چې دا یې د رایټس وایلیشن دی یو استحصالي عمل دی چې پای کې د ماشوم فزیکل مینټل او سیکچوال وایلیشن خطرات ډېر زیات وي نو دغه اړخ ته کتلې چې په دغه اړه باندې یو داسې پیغام دنیا ته ورکړي چې خلک هغه د کمی لپاره یا د هغه ختمولو لپاره په شریکه باندې نه صرف دا چې اواز پورته کړي بلکې پالیسی لیول انټروینشن سی دین او پاسیبل کی سی سمجھی. سکندر صاحب خبر وکړه شو چایلډ لیبر دغه یو سپیسیفیک او بیا خصوصي تور دنن روزمان زده کیږي تاسو په خپل تعلیمي اثر نه خپل تړوند دي تربیت هم تاسو کوی په هنتن ته چې ماشومان راځي ځوانان راځي یا پیغلي راځي کم رنګ حقوق دي د ماشومانو چې اغه یا ریاست چې کوم دی یا ګرچا پر خلک چې کوم دی چې په پاکستان سره خپل کردار چې کوم دی هغه لوبولې شي یا یقیني کول شي یو خو چې ټکر صاحب جګه ما خبر وکړه چې د دې چایلډ لیبر دا تړلې د چایلډز رائټ سره نو ماشوم خو چې کوم دی خو مثال لته خم دی کنه جی هغه چې کوم اپکاری کوي نه خو ډیر په احتیاط باندې بکیږي جی کو تاسو فرض کا دی تخم تا صحیح ماحول ورنک
او صحیح ابکاری مون کړه نو ظاهر خبر دا هغه با هغه شانته او اون چې کوم د تناور هغه کې بچره هم دا تبدیل نشي. بد قسمت سره جی زمونږ په دې ملک کې دا اړو څه ایشو ګڼل کیږي نه یو خدا زمونږ په دې سماج کې چې کوم دی نو مونږ توجه چې کوم دی هغه ډیر داسې نور شیزونه لور کړی دی او کوم بنیادی چې کوم دی هغه زما اشاره دا ده چې سیاسي طرف ته چې کوم دی نو زمونږ ډیر زیات توجه دی او کوم سماج چې کوم دی او په سماج کې ټولو نه اهم شی چې کوم دی خو ماشومان دی جی ماشومانو تربیت چې کوم دی نو خدا دا چې بالکل زمونږ پرایورټی نشته. بل خبره دا راځي چې د تربیت ما اول مینشن کا ما تعلیم اونوې مزام شدا یم چې اول تربیت په کار دی دا غي نه پس چې کندې هغه تعلیم په کار دی او تعلیم سره او د تربیت سره ز یو بل شی هم اډ کوم او هغه د هنر نو تاسو چې ګوره په بین الاقوامي بد بلکې دنیا کې هر ځای کې او زمونږ هم قانون سازي چې کوم شوی دا نو په هغه کې چې کوم تعلیم دی پرایمری لیول باندې هغه لازمي دی کنه جی دا غي نه پس چې کوم دی نو هغه بیا کوم مشوم هغه هنر تزي هغه الله تعالی هنرمند پیدا کړي نو په کار چې دا غي ډایرکشن مون هغه اڑخته واچو او په دې ټول پروسس کې ټول نه اهم چې کوم دی هغه تربیت ته جي سو پورې چې مون د مشومانو تربیت صحیح طور پر نه کړي هغه دا غي حق ته چې څنګه تعلیم او هنر دا غي حق ته د قشن ته دا غي تربیت چې کوم دی هغه حق ته اس کو فرض کده حقوق ولا سوکنه ورکې نو هغه ټول مجرمان دي. په دې کې چې زه وګورم نو اولنی ذمہواري خود والدین راځي بیا د ریاست راځي او د قشن دي ظاهر خبره زموږ سماج دا ټول چې کوم دی دا ټول ریسپانسیبل دی. تاسو وګورئ چې په موږ په سوسایټي کې ماشومان خو خلک روړي او هغه وی چیرې موږ ولا غا روټي کپڑا مکان مول ورکړ خو آیا د تربیته ول ورکړ دی خو نه هغه بس والدین وی چیرې موږ په سکول مو کالج مو یونیورسيټي پورې مو موږ ول ودونه مکړل هغه ټولر سم ول ورکړل او آیا دوی ته صحیح تربیت چې کوم دی چې هغه د حق ته هغه وته ملو شو دی او کنه بل اهم خبره دا راځي چې تربیت په اله کیږي اکثر مونږو کنه چې زما د زوی یا زما مچی چې کوم دی هغه ډیر خشي نو آیا تا ځان په خپل اول خکړه دی سو پورې چې تا په خپل ځان نی کړي نو ته چر هغه تربیت د ماشومان نه شو کولې او فرض کز په خپل زما چې کوم دی هغه طریقه ټیک نه ده او زه وایم چې را زما د ماشوم طریقه ټیک شي نو هغه سه غلط فهمی ده هغه شی چرم نشي کېده نو یو خدای دی چې رول ماډل چې کوم دی هغه په کار چې والدین اول خپل ځانو کې دا غینه پښ کوم دی هغه د ماشومانو به هم خپل تربیت کیږي نو خبره مطلب مې دا ریږي چې دا سٹارټ خپل ځان نه غشتل غواړي جی او په دې کې حساسیت پکار دی ماشوم خو جی بے زبانه دی کنه خو معصوم دی هغه خو د سن خبر کې نه هغه خپل رائټ چې کوم دی غم نشي پروټیکټ کولای جی نو دا داسې زما چې یو قومي لیول باندې د دې یو شعور پیدا کول غواړي ځکه چې ماشوم خپل حقوق نشي غشته خپل ځان نشي ډیفند کولای نو اغلب دا حقوق ور کول غواړي. یورپ خو ډیر مخکې لاړ چې موږ وګورو کنه چې د ماشومانو د حقوق په حواله سره ځناورانو حقوق جتا سو غواړي هم بے زبان دي کنه چې نو په هغه کې حساسیت د هغه سوسایټي ډیر زیات شوی بس قسمت سره زموږ اوسه پورې په دې باندې حساسیت نشته چې زموږ اټینشن چې کوم دی هغه نور شیزونو ته ډیر زیات دی پرایورټیز لکه تاسو وایئ چې چینج ایگزیکټلی جی پرایورټی صحیح جی ټکر سب څنګه چې تنګي سب خبر وکړه چې ماشومان چې کوم دی نو اخو په خپل بے وس دي لکه عام طور چې موږ یو د سوسایټي هغه فرد ګور چې هغه ایج په داسې برخه دی کی زه ولاړی چې هغه خپل ځان د فار فایټم کوي خبرم کوي شنو بیا وته خلک وي فلانی زیات ځان ورسو خو چې په کم ځای کې یو ماشوم عمر دومره دی چې هغه مطلب نورو خلکو ته یو قسم محتاج دی نورو خلکو ته هغه نورو خلکو مرسته اوسه ضرورت دی په داسې قسمه ماحول کې چې هغه ته چیلنجز راځي نو په دې کې کم کم سټیک هولډرز چې هغه په لکه داسې سیکوینس وایز راته وایي چې دا چې کم دی دا خپل کردار چې کم دی دا یقیني کولای شي او دې حوالې سره زه همیشه یو خبره کوم زه هم د ټول نه غټ سټیک هولډرز چې څوک دی ای طرف ته تنگی صاحب هم اشاره وکړه اما شوم بخپله دی او بیا هغه دام ده چې موږ وایو چې د ماشوم د رائټس وایلیشن کیږي هغه فزیکلی مینټلی سیکسولی ایکسپلایټ کیږي دا اثر زیاتی کیږي که هغه په هر ځای کې دی نو د دغه زیاتونه که فرض که تاسو کوم سټیک هولډر زیاده وي هغه بچکی پروټیکشن یې کوي نو په دغه پروټیکشن کې بینګ ا میجر یا مین سټیک هولډر
چې ماشوم په خپل دی نو آیا د زمونږ په سماج کې زمونږ په ټولنه کې پاکستانی یا زمونږ پښتنو چې کومه ده نو په دې کې دی په خپل څومره امپاور دی ٹھیک شو کنه لکه څنګه چې په یورپ کې یا په امریکا کې په هغه ملکونو کې دی زه تاسو ته یو مثال درکوم چې زما یو دوست هغه ماته وی چې یو ماشوم ما سره په دوبی کې په لفټ کې راته نو په لفټ کې یو سړی د هغه ویښته ټچ کړه د مینې نه او وی چې لفټ نه مونږ کوز شو نو وایي هغه ماشوم منډه باندې لاړه پولیس والا ته وی چې د زما د پرمیشن یا د کنسنټ اگینسټ د ویلنګ اگینسټ د زما باډي ټچ کړی دغه امپاورمنٹ دی چې دومره حساسیت لره دومره ایجوکیټ شو یا نو دا لکه چې اوس دا تاسو کوم مثال ورکو دی د پولیس رول خو په ګروس راغی اول خو دی ورغلی دی بالکل نو اول هغه خپل امپاور وکنه هغه اوس په ایجوکیشن انسټیټیوټ کې امپاور شوی دی که په فیملی کې دننه امپاور شوی دی او بل سکندر صاحب دې طرف ته توجه راوستل چې لکه د د پلار په خپل باندې یا د مشر په فیملی کې دنه یا مور په خپل سمره امپاور دی آگاه دی د د رائټس حواله سره د پروټیکشن حواله سره یا د تربیت حواله سره چې الته کمې دی نو مطلب دا دی چې هغه بیا هغه کمې چې راشي مخه تا نو دلته کې ماشوم ته به ډیفینیټلی د هغه رائټس وایلیټ کیږي او زموږ په سماج کې خو بعضې سیزونه دي چې هغه اکسیپټیبل دي لکه موږ وو چې یاره ماشوم وهل دي په سکول کې مدرسه کې جومات کې کور کې دا هغه ډسپلن کولو لپاره نو هغه خو موږ وو چې یاره دا خو د ده د تربیت لپاره او د ده د اصلاح لپاره موږ ان ادر ورډس کې بیا موږ بل طرف ته وګورو دا هغه د رایټس وایلیشن دی ځکه چې دا یو سیس چې دی دا هغه په شخصیت باندې په ذهنیت باندې چې کوم اثر غورځي دا بیا لانګ لاسټنګ وي او هغه زه تاسو له مثال درکوم چې هغه سیس داغه د ذهن نه نوزي نه هغه نه وتل خو زه پرېږد خو چې کله د په ذهن کې دا سیس پرې وته نو ډیفینیټلي دی به د خپل ځان نه کمزورې په دغه سټیج باندې یا په فیوچر کې دغه انتقام به هغه خامخا ټراماټایز شي بالکل نه هغه به اثر خو اخلي او هغه اثر په وجه باندې به هغه انتقام ده ځان د کمزورو خلکو نه په مختلف شکلس کې اخلي باقي اوس راځو ستاسو سټیک هولډرس خبرو کړه زه دا وایم چې زما په خیال ماشوم په خپله یو سټیک هولډر دی هغه امپاور کول پکار دی هغه اویر کول پکار دی یا سینسیټایز کول پکار دی دا هغه چې څومره رایټس دي که شرعي رایټس دي که قانوني رایټس دي دا هغې نه هغه خبرول پکار دی په ساده ژبه کې په خپل مورنۍ ژبه کې چې هغه په هغې باندې پوه شي څوک پرې خبرېږي هغې له راځم د هغه مور پلار دویم نمبر باندې په درېیم نمبر باندې د هغه استاد او استاد ګوره هغه بیا استادان خو سره استاد دی خو د دوی سټوډنټس دي نو لکه مطلب هغه یونیورسټي لیول دی هغه بیا چلډرن نه پاتې کیږي ځکه چې هغه اباو 18 وي آلموسټ بیا زموږ استادان شي نو بلو 18 چې کله داغي استادان جی نه په مدرسه کې مشته په جماعت کې مشته دی په سکول کې مشته پرایمری لیول میډل های لیول باندې الته بیا یو بل سیز دی هغه چې دی ډېر امپورټنټ هغه دی او هغه هم تنګي صاحب سره ډېر ریلیونټ دی زه غواړم چې دی په باندې خبره مو کې بیا زموږ نصاب دی او بیا دلته چې کوم کمې دی او موږ چې همیشه ویو چې یاره موږ سره یو ډېر ښه پلیټ فارمز دي موږ سره ډېر ښه میټیریلز دي پلیټ فارمز زما په خیال د جومات ته ښه پلیټ فارمز زموږ په ټولنه کې بل ځای کې بل څه نه وي او هلته چې کوم ممبر دی یا د جومات استاد دی او بیا موږ سره میټیریل لپاره الحمدلله قرآن دی حدیث دی یا نور مثالونه دي د خلفای راشدین د دور او بیا تاریخ اسلام کې چې نور کوم ریاستونه جوړ شوي الته بیا د چلډرن رایټس د پروموشن او د پروټیکشن لپاره چې کوم سیزونه شوي دي نو په کار ده چې په هغې باندې بحث وشي لکه زه تاسو ډېر سمپل مثال درکوم لکه موږ وو چې یاره ماشوم وهل دي او وهلو باندې وختي ما خبره وکړه نو اکثر ووي د دې اجازه خو په مذهب کې شته دی نو ماته چا ووي نو ما ورته ماته وښایه که نه ټیک شو که نه نو هغه ټیک ته چې وی به خو کم حده پورې دا ری اوسې خپل حد وي که نه او په کومه طریقه باندې بیا دا دی چې لکه بعضې سیزونه داسې دي
چې لګوس جنسي تیرې یا په چایلډ لیبر کې موږ خبره په نن ورځ مناسبت سره کوو نو داغه چې هلته کم استحصال کیږي پار شکل کې چې کیږي نو آیا دا زموږ مذهب زموږ ریاست زموږ پالیسی زموږ قانون د دې اجازه تو ایون زموږ آئین چې د هیومن رائټس چیپټر دی پای کې نو هیومن رائټس خدا نه اجازه صرف د غټ رائټس دی ځکه چې ماشوم چې دی نو دی هم هیومن دی کنه نو هغه آئین کې چې کوم هیومن رائټس دی نو هغه د ماشوم هم رائټس دی نو دغه پکې سوال دی نو بیا بس دغه سټیک هولډرز دی بیا په حکومتي سطح باندې چې زموږ کومې ادارې دي زموږ په خیبر پختونخوا کې چې دی نو سوشل ویلفیئر ډپارټمنټ دی پای کې چائلډ پروټیکشن اینڈ ویلفیئر کمیشن دی انڈر دا لا او سپیسیفیکلی د دې لپاره جوړ شوی دی چې چرته ماشوم په خطراتو باندې دی چې دا ای پروټیکشن چې دی نو هغه یقیني کی پریونشن حوالے سره هم او د ریسپانس حوالے سره هم بیا په کې لیبر ډپارټمنټس دی بیا په کې پولیس ډپارټمنټ دی دغه شان بیا په کې هم په خیبر پختونخوا کې دا تاسو یا پته یا اوریدونکو ته لیدونکو ته یاد چې یقینو کې زموږ ډیولپمنټ هم ډېر حده پورې شوی دی لکه د ماشومانو د کیسز د لپاره خصوصي چال پروټیکشن کورټس دي چلته به صرف او صرف د ماشومانو کیسز اوریدل کیږي چې هغه سره کم زیاتی شوی دی د کم زیاتی موجود دی په ټول پاکستان کې دیار لستی صحیح او دا د خوشاله او د ستایل خبره ده چې په خیبر پختونخوا کې په دیار لسو کې اته دی موږ سره صحیح نه د هر ډیویژن په سطح باندې یو دی صحیح په پېښور ډیویژن کې دوه دی یو په ممن مرد ډیسټریکټ کې زمشوی ضلع چې کومه ده او باقی چې دی نو بنو کیڑی خان کی کوارٹ کی سوات کی اپٹ آباد کی نو دا دی دغه ټول سٹیک ہولڈر دی ججم سٹیک ہولڈر دی وکیلم سٹیک ہولڈر دی میڈیا والا ام سٹیک ہولڈرز دی نو د دې ټول بیا رولز دی خو یو سوال ډیر بنیادی دی غدار چې کیپیسیٹی انڈرسٹینڈنگ سینسیٹائزیشن یا اویرنس د دغه سٹیک ہولڈرز د چائلڈ رائٹس حوالے سره د چائلڈ پروټیکشن حوالے سره د چائلڈ پروټیکشن د سسٹم حوالے سره د چائلڈ پروټیکشن د لاز حوالے سره خپل انډرسټینډینګ او کیپیسټی سومره ده صحیح وي دا بکې ډېره بنیادی خبره صحیح دغه خبرې له هم راځو سکندر دارت وایي چې تاسو ته کله سټوډنټ راځي چې څنګه ذکر وکړی شو چې ماشومان مثلا لیبر طرف ته موږ خبره کوو نو ماشوم خو پوره حساب کتاب نه ووتو کم چې هغه ډیزرو کوي کم چې د هغې لپاره پکار دی وي چې تربیت او تعلیم او تربیت څنګه تاسو ویل په هغه لار به مخکې راځي تاسو چې یونیورسٹی ته سټوډنټ راځي نو هغه یو پوره مزل کړی شي په دې کې ډېر خلک بدي چې اب تاسو ته پکار دی چې مخکې ته راشو تاسو ته پکار نه راځي ځکه چې هغه خو بهر یو بل دنیا کې پروت دی دا پوره دا بهر چې راکمه دنیا د لیبر دا پرته نو تاسو ګڼئ چې دا نقصان ورکوټه دی لوی دی څومره دی دا پر چې یو خو بیا چې لږ مونږ ګورو کنه چې نو د ماشوم په بلکہ دا ہر انسان پا لائف کے ٹولنا اہم رول چکم پلے کی اگا دا غا مور دا لکہ دا مور دا غی دا غی نعم البدل پا دنیا کی بل نشتا جی بیا لکہ دا مسئلے اگا جڑ تا چکل فرس کا موضوع کنا جی اس کستا دا مور چکم دا جی اگا دا غی تربیت نہیں شوے یا دا غی تعلیم نہیں شوے یا اگا ہنرمند نہ دا نو اگا با دا معشوم تربیت سنگو کی جی د ریاست خبر او خو بیا بات خبرې دي یا د تعلیمي ادارو هم بات خبرې دي کنه جی ډاکټر سبو یې جی نو ریاست خو ډیر قانون سازی وکړه ځای په ځای دغه جوړ شوی دی خو د دې باوجود چې تاسو ګورئ د پاکستان ډیر خراب ریکارډ دی ماشومانو د حقوق خلاف ورزي چې څومره کیږي کنه جی نو د تعلیم تربیت هغه کم ما خبره چوکړه جی او اخره بل چې لکه زه خو اوس یو هایر ایجوکیشن کې موږ درس ورکو جی او دا غی نه مخکې چې کوم دا پرایمری دی یا سیکنډری شوی دی په غی باندې خود ماشوم ایس قسمه دا سیسنه تربیت غ دغه فیکٹر پکې ایڈریس شوی دی کو سلیک ډیر دغه چې کومې د تعلیم کو غ ایڈریس شوی مې خود تربیت ولا غ شی مې میسنګ دی چې تاسو ګورئ زموږ په سکولونو کالجونو کې د کونسلر ایس قسمه دا سیس رول نشته نو پوزیشن شته اتیکس یا دا سیس چې کوم دې سو وخت کې بوجي هغه تاسو ګورئ نو پرایمری لیول کې اغه ایس قسمه نه بلکې زبدا وایم چې چې کوتا سو غره زمونږ د گرانډ فادر جنریشن وته چې مونږ وګورونو په اغه کې به ټکر سه بم کې دي شپ خپل په وخت کې دا ویلي د شیخ سادی چې کوم کتابونه و
کریمه شوا او بوستان او گلستان جی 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 هغه سو جی هغه ټول تربیت او هغه کې چې کوم حکایات او هغه سو دروغ نه دی ویل پکار بہادری ویل پکار دی مرګری سره په سختې کې چې کوم دی خیرات ورکول پکار دی چې دا چې کوم لیسنس چې کومې په دې سره بزه د جاپان خصوصي طور باندې چې کوم تعلیمي نظام دی هغه بزه همیشه مچ پکاره چې هغه مونږ هغه سټڈی کو هغه انډرسټینډ کو چې په هغه کې ارسلان صاحب تعلیم پای کې نشته ټول تربیت ته شروع کې جي نو سو پر مونږ خپل لا مورلس نه جوړ کړی او تعلیم وسې جي تهذیب نفس وي ستا سول چې کوم دی ستا نفس چې کوم دی هغه مهذب کول دا اصل کې تعلیم دی جي نو د ماشومانو حقوق په اله پروټیکټ کیږي چې کله مونږ خپل سوسایټي د اغي تهذیب یافته کوجي نو دا ماشومان چې کوم دی نو مونږ قانون سازي وکړه خو اغه وخت د معاشره چې کوم د اغي باندې د اغي معاشري تربيت شوی دی وکنه د ماشومانو حقوق په مور کوجي خو اغه سمرم کیسه چراغلی تاسو د اغي انجام وګورئ جی دغه ایس قسمه سه پنیشمنت تاسو ماتو چې سمر پنیشمنت شوی دی سمر غړغړ کې سونه شوی دی جی ریسنت چې کومه قصور والا واقع او جی هر بلکې روزانه کېږي سر ریپورټډ ایس ان ریپورټډ دی جی نو تاسو هغه سوال کې دي چې ما صحیح تور باندې جواب نه ورکړی چې خو زما د خبر مطلب دا دی چې سو پورې بنیادی تور باندې پرایمری لیول ایجوکیشن په هغه کې مونږ د ماشومانو تربیت وسره دا غی تعلیم سو پورنی کړنو هایر ایجوکیشن چې کوم دی هغه اساس دومره تبدیلی نه راولي جاي سو پورې بنیاد چې کوم دی هغه ټکر سب چې نصاب خبرو وکړي نو هغه بارے کې به تاسو وایي جی د ټکر سب د نصاب خبرو کې په هغه کې هم مطلب دی حوالے سره کار کوي نصاب جو مده قیام کنه جی لکه د ماشومان حقوق سره چې د هیومن رائټس هم داسې اساس قسم د غنیشته تاسو ګورئ ټول لکه د ماشوم تاسو سروي وکړي جی د سکول کالج کې خیر کې دي چې دغه دومره میچورټی نه راغلي د یونیورسيټي لیول باندې کم ماشوم نمتا ستا پوس کې وستا سو حقوق دي هغه ته نه خبر صحیح او نه یونیورسيټي ان هغه ته دا ویلي چې ستا دا د حقوق دي خو بیا اډمنستریشن ایشو جوړ شو کنه جی نو زما خبره مطلب دا دی چې یونیورسيټي په خپل دغه تربیت نه شوي چېر دا ماشوم چې کوم دی دا سه حق لري او د قشن دی یونیورسيټي هم سه حقوق لري زه یو خبره بل اډ کول غواړم جی خبرو شو جی د وخلو په حد باندې جی نو مذهب زمونږ غا تعذیب چې وته کوم وي اغه وخل دی خو اغه تشدد او وخلو کې ډیر فرق دی جی څنګه انګریزي کوي کنه جی چې سپویل د سپیر د روډ اند سپویل د چایلد نو کو فرض ک تعذیب خو به خامخه کې خو تشدد چې کوم دی او په دې تعذیب کې بې عزتی چې کوم دی جی دا د هیڅ چا رائټ نشته جی تاسو هیڅ څوک ډیسګریس کول نه شي جی زما یو ماته ته جی اغه فرض کا یو غلط کار کی یا اغه صحیح جواب نه کی نو زبغه پنیش کوم زبغه پینلایز کوم خداغه بیزتی چې کوم نه زغه چرب نشم کولې جی د قشند د ماشوم د بیزته حق دا والدین تب زما په خیال دا عزت نفس په دغه نه مزه کوي بالکل او ماشوم حکم د پدقه غټ خو بهم کی دی چې میچورټی راشي اغه ماشوم کوستا غه د عزت نفس ته ول ختم کا بس چې څنګه ټکر سه حواله کړ دا به ریاکشن کې راځي دی به دا ترانسفر کوي دی سوسایټی ته جی نو بهشک پنیشمنت مونږ کول شو جی د مور او پلار نه زما په خالي سوک نه خوږي په ماشوم باندې چې هغه سمره درد محسوس کوي او زما مې چې والدین ته هم دا حق زما په خیال حاصل نه دي چې هغه د ماشوم بې عزتي وکړي هغه به تعذیب کوي دا هغه به چې کوم دی په صحیح ټریک باندې بکل کلا خبره چې وګ به ولل ګراکاږي چې خو په خل دا هغه بې عزتي چې کوم دی هغه ایس قسمه نو اوس دا د بې عزتۍ دا خرنه خبره کوم جی دا شعور آیا زموږ سوسایټي دا اکسپټ کړی خو نه سوسایټی ته دغه میسج رسیدلې جی جی نو تعلیمي ادارې خو بیا پرې دې کنه چې هغه تعلیم په خپل خوري هغه ته دا نه عمل شوی نو بیا به سوسایټی ته سملو شي صحیح سموي ټکر سه د خیبر پختونخوا خپل ډاینامکس دي هر هر ځای خپل خپل صورتحال له مسله خو تاسو چې دا پوره نړۍ کې دا او ځکه هم دا ورځ چې کومه منظرې کیږي او دا غاهي حواله سره خصوصي تور ډیر ورکشاپس ایونټس چې کوم دي دا کیږي ماس میډیم خپل کار کوي خو ریسنٹ پاسٹ کې په خیبر پختونخوا کې صداسي سروي یا صداسي د شویریاته سره موږ سره شریک کولی شي په لګدا زمونږ یو بدبرغشت ده کنه چې زمونږ ریاستي سروي په چایلډ لیبر باندې شوی وا په 1999 کې جی 1996 کې او پای کې د خیبر پختونخوا شمیره راغله وا تقریبا 11 لک په چایلډ لیبر کې خو هغه صرف پر رسمي شوبو جاتو کې شوی وا اپای کی چې زمونږ د اغه وخت کې قبایلی سیمه وي
آپ کے نوے شامل اس ریسنٹلی دے 2023 آخری میاست کے یو سروے خیبر پختونخوا حکومت پبلش کرلا جی آگے کی ٹولی شعبے بیام نے دی شامل شوی خو گٹ گٹی سو شعبے دی جی زراعت تے پکے ایگریکلچر جنگلات ماہی گیری یا صنعت داسی سو محکمے شعبے پکے نور دی چپ آگے کی سروے مکھ تراغلے دا د پنزو کال نوالا اول کال آگا معشمانو چکم پا لیبر کی مزدوری کی پتا کا شعبہ جاتوں کی چکم مخصوص اگیرا چو تکڑی زدہ کا شعبہ جاتوں تو بار بار اشارہ زکر کم چی آگے کے بعد شعبی نے دی شامل لگا مثال پر طور یو غٹ غٹش میرا دا چائلڈ لیبر چیزا نو آگا پکورون کے دا مزدور ہو رہا لگا مثال پر طور دا حیات آباد گنتا ٹاؤن کے پوش ایریا کے زما دا اندازے مطابق و دا تجربے مطابق کم از کم پہر لسم کور کے بھائی معشوم مزدور ہوئی کیا غالب تھے ہو کہ جنہیں اور کی ریشی دام دا چل کا دام آبزرویشن کی دا زموں چل کا فل ٹائم ہمشتا 24 گھنٹے دا ڈسٹرکس نرا استلی شوی دی دل تبھی نو لگا دا کا شعبہ پاگے کے ان شمیر لشوی نو وہی چی پا دغی دا 5 سال نوالا 17 سال پورے چکما آبادی دا معشومانو نو دا غیر تقریباً 11.1 یا 2 فیصد چی دی نو دا پا چائلڈ لیبر کی دی فگر تے دا سر روزی چی 9 لاکھ 70 پاسا دا پا چائلڈ لیبر کی دی خو 7 لاکھ 45 ہزار اولا کا 15 سال ذرا دا چی دی نو دا پا باقیدہ طور بانے پا مشقت کی دی اور دا 9 لاکھ کم ڈیفرنس چی بات تا اس تو یاد کے کرنا جی چی 9 لاکھ سمتنگ دی چی دا ٹوٹلی پا چائلڈ لیبر کی دی خو پا دی کے بیا سش میرا دا سی دا یو 9.5 لاکھ تی جوڑی گی چی اگی سکول تم دیو چائلڈ لیبر ہم کئی او دا اول اکا 15 سلویخ زر چی دی 7 لاکھ 45 ہزار نو دی سکول تا ندیو چائلڈ لیبر کی دی او دا پا دی کے دا دغی سر ویلان دی چی دی ٹول نا زیاد چی کم دی چائلڈ لیبر ناغا دا مو پا اگریکلچر سیکٹر کے خی نو دغه یو ریسنٹ ڈیولپمنٹ شو او زیات تر اغي اشاره دې تکړه وجوهات ته پاو کوم تاسو خبر د 96 ذکر خطاب سو وکو کنه چې تاسو کوم شیر کوی د 2000 دا هو سنه 2023 سوال دي وجوهات دا خي چې غربت ته والدین په خپل سر چې څنګه تعلیمي اپتا یا تربیت اپتا نه دي او بچی چې نه ایم سکولونه ته نه دي او د دین علاوه دې طرف تم پکې اشاره شوی اندر ریکارڈ چې تعلیم چې دین هغه ما یاري نه ده خصوصا په پرایمری لیول باندې او بیا د تعلیم ته رسایي چې دا نو هغه مسله دا تعلیم باندې چې کوم اخراجات کیږي د خ تعلیم د اصول نو هغه پکې هم یو وجه خوتل شوی ده صحیح لکه کازس خو چې کم دی یا وجوهات چې کم دی خو خو درې شو جی د دین علاوه د سروې نه علاوه د خپل تجربه په بنیاد تاسو ته نور وجوهات هم کولی شم زه هم چې آبادی ټول نه غټه مسله ده سی زمونږه قدرتی یا انساني آفات چې کم دی دا هم یو مسله ده سی سکندر صاحب چې کوم ذکر وکړ شو کنه چې یرا دا وجه ده دا وجه ده وجوهات خو شو سروې هم زموږ سره ټکر سره شریک کړه تاسو د یو ماهر تعلیم په حیثیت سره لکه په خپل په یو اداره کې کار کوئ ماشومان ګورئ هغه به انالایز کوئ هم د سوسایټي نه په خپل نظر ګورئ د دې ټولو چې تاسو په خپل ذهن مطابق علاج ورکوئ جی دارو خایې چې ردای دغه او تاسو څنګه تجویز کوئ او جی بالکل وګوره جی خو بیا لکه زما په خپل د ریاست د کې ډیر زیات ذمہوار دی جی چې څنګه تاسو زه کرو کجی نو دا کوم والدین چې کوم ماشومان روزګار لرو کاغلی دي خو دا غي هغه معاشي حالت داسې دي لکه یو کس په نه غوړي چې زما ماشوم دې کوم دی هغه د غړي د خوري او د خلکو خدمت لري کوي او د خلکو په کورونو کې چې کوم دی او د قشنت هغه ابیوس کیږي مختلف دغه سره اوس ریاست ته توجه چې کوم دا غ دې شی باندې اړو ده نه ریاست زه په بیا لګ وایم چې یو خو تعلیم چې کوم دی یا تعلیمی درسګاهیں دا خو یو ډېر اهم رول پلے کوي خو موږ ټول توجه په هایر ایجوکیشن باندې غلط دی تلدا تاسو ګورئ جی په خیبر پختونخوا کې زما په خیال تقریبا 20-25 یونیورسٹیاں بھی ٹکر سب کی دی شو دا سے بھی کرا
نو آغا بچ 20-25 یونیورسٹان تا سو جوڑ کے پہاڑ یو خار کے تا سو جوڑ کے جدا ہائر ایجوکیشن دے تزا ہمیشہ ہم چدا یو لگژری دا دا ہر چا حق دیم نا پرائمری ایجوکیشن دا ہر چا حق تے تا سو خپل ٹول فنڈو نے چکم دے پہ ہائر ایجوکیشن بانے تا سو ورکل جے مشرف ٹائم نہ دا پالیسی را روانہ ہوتا جی پہ آگے کسے چلو سو چتا سو پرائمری ایجوکیشن تا فنڈز ور نکل جے اس پرائمری ایجوکیشن چکم دے کمپلسری دے جی کم وہ والدین چکم دی اگر فرض کا معشوم اسکول تو نہیں لے گی خیال اگر مجرم دے ناغیر پارا پکار چیز ریاست آگی لس سزا ور کیجیے یو خدا رجی چی تعلیم پرائمری اگر فری پکار دے جی سادہ پوری فریم دے وہ سر ابیا چسنگا ٹکر سبزے کرو کہ کہنا جی معیاری تعلیم ہو تعلیم خود کوالٹی ایجوکیشن چکم دے نو زو دا گڑم اجی چی د معشوم رپارا چکم دے ریاست اولنے دا ایجوکیشن کمپلشن چکم دے آگے میک شور کی اور داغے رپارا فنڈس چکم دے دا ہائر ایجوکیشن یا دکشن تے نور زوننا اگر لڑکی اوپر پرائمری ایجوکیشن بنے دے فوکس ہو گئی او پدی معاملے کی چسمر رکاوٹ جڑی گی اگر خدا والدین نہ جڑی گی یا چادا بل چاڑک نہ جڑی گی داغے پکار چ داغے سدے باپ خامہ خاؤ گی نو یو زل جی چے پرائمری ایجوکیشن شو دا میٹرک پورے فرض کو ہوا ہے جی داغے نہ پس چکم دے نو بیا کوئی معشوم اگر ہنر سائڈ ترا جی اگر ہنر سائڈ ترا والے جی کو اگر مخ کے تعلیم کالج تزی اگر دل ترا والے کو اگر ٹیکنیکل یا سے نور زون اگر تاستا یو زل چکم دے اگر تعلیم مرکز نظام شام جی چې دا تعلیم او هنر چې کوم دی دا سیم دی دا سی به ډیر یو هنرمند کس دی چې هغه به یو ډیر پی ایچ ڈی ډاکټر نه مزات د معاشرې لپاره یو قسم کارآمد کسی هغه به ته فائنینشلی مزات غټي نظام جی په دې کې خو د ریاست پرایورټی چې کوم دا هغه ایجوکیشن دا پرایمری ایجوکیشن تا او په هغه باندې دا لازمل پکار دی چې سو پورې دا لازمی نه شوي جی نو موږ د ماشومان چې کوم دی په کروڑها چې کوم دی چې تاسو وګورئ فیگرز په پاکستان کې دا ډېر خطرناک دی چې آؤٹ گوئنگ چلډرن چې کوم دی بل سر په ټول دنیا کې چې په چایلډ لیبر کې کمې راغلي دا غي مثال په ایجوکیشن ورته کې او موږ سره په گاونډي ملک بنگلاديش مثال ورته کې چلته په 13-15-20 سال کی کمی پر چائلڈ لیبر کے راغلے دے التم آبادی زیادہ جی لکا ٹکر سے بار بار دا تعلیم ذکر کی ہے نا چونکہ ورس خنن خصوصی طور معشومان دا مشقت حوالے سرا دا کے خلاف دا گاہ خلاف دا ورس مانزرے کی خوب بار بار ذکر دا تعلیم کی گی نو منہ عام طور رم تاسم دے ٹولنی خلقی منگم یو دا خبر خو ہر سڑے کئی کا غریب دے کا مالدار دے کا ادا ہوئی چیرا معشومان لا سبق پکار دے بلکہ خلق فوکس کئی ہم نوستاس بخیا سا ٹائم سا وقت پس پدی کے سب بدلون پال چورا نہیں شی جی لکا سوچ خوشتا احساس خوشتا کنے جی پا سماج کی جی چی فگر تا گورے کنا جی نو دیر اگران روڑے زیاد ٹائم بالی او بل وسائل ہوتا چی گورے بجٹ تا چی گورے چی کم زمونگ ایجوکیشن تا اور پر کی گی زمان پا خیال کذا پا غلط نیم نو جی ڈی پی 1.7% تے اور انٹرنیشنل سٹینڈرڈ جو گختنہ کی نو آگا چار پر چار دے نو دا چار کو چار دو ملک کو سوار دو لگا مونگا خو مطلب داری لگا نیم ام نور کو پا آگ صورتحال کی جستا پا ملک 2-2.5 کروڑ معشومان سکول کو انگیج کے آؤٹ آف سکول ہی سی نو آگا کنن مونگا دا قدم والو نو مونگ سر دمرا وسائل مطلب شتر لگا سمر سکول نا جو اس پا دی موجود وقت کے زمون سر دی سمر ٹیچرز دی سمرا کتابوں کا پیا نہیں دی نو دمبرا منگلا نن پکار دی نو 100% دما دے سی ٹکر سے دے سکندر سے بھی ذکر وہ کچھ دا غربت خبر کی کنا چی اغا سیوائی نو بیا لگا اغا زان لدا خدای بلا مسلو ذریعہ چی کم دے جوڑی گی دا جواز تاسو په خیال پوره دی چی لگا بالکل وخت مخ سره ختمی کنو اخیره کی دا تاسو نو کوم دا جواز به پوره یوازی چی غربت تنو معشوم چکم دنه دبا دغه ته مزدور ته مزدوری ته زبا خپل یو مختصر جواب راکې مختصر دا دی چې زه خو وېم چې یو معشوم کو ټول برم چایلډ لیبر کوي دی یو په دې د یو فیملی نه لس معشومان په چایلډ لیبر کې نو دغه معشومان چې د لیبر په ذریعه کوم ګټه کوي داغه د فیملی غربت پاګې نه ختمي کی سي ٹھیک دی جی ټکر سے سکندر صاحب سب سر تک یو جہان منانا ڈر خم و خمانی ڈر خم و زمانی سب خبر یا تری ہوش ہوئی ان شاء اللہ نوری پرون کے ممتاز اللہ تکلیف درکف سب سر تک یو جہان منانا قدر من کتن کو دا دا ننئی ورز پروانا وا او سنگ چی خبر کی گی کم چی زمون گلو نما شمان دی دا اغو دا تربیت حوالی سرا دا اغو دا خخو جون حوالی سرا او خصوصی طور چی کم دا مشقت دا یو بد
یا یو تریخ حقیقت چکم دے دا زمون گیر چاپیر پروت دے دے حوالے سرا مونگ ٹول چکم دنو دا مونگ پسند اس شکل کی زیموریو پکار چم خپل کردار ولو دا نیخ پرونو انشاءاللہ نور پرونو کے استاد مخ کی زریو اللہ پامان.